تاسو کا سره شکر ته صحت مند دي بخير دي بخير اوسه کلمه خبرې کوم سره وکي دي موټر بار کې دي افتخار بار کې دي خو دې ته وکړو ژوندې اوسې خدای دې ګم مرکو دا خو اصلا د افغانستان یو لوی اختراع او په ټول نړۍ کې یو غټ لاسته راوړنه ده چې زموږ د فاده ځوانانو د فاصله او بیا خصوصا د امر اسلامي د تشویق لخوا څخه چې ځوانان ته تشویق ورکړی دي او داسې پرمختګونه یې کړي دي او اختراع یې د افغانستان لپاره کړی دی. ډېر ښه خبره ده. نو زه ګومان کوم که دغسې کارونه ادامه ولري نو اته تیارو ته به موږ ورسېږو. او بالکل دا خو بدهي خبره ده چې که چیرې نن موټر سب نن یو ورځ بسکل بل ورځ موسیکل بل ورځ موټر بله ورځ ان ته تیارې ان تر هغه څه ته به موږ ورسېږو چې هیڅوک فکر هم نه کوي د افغانستان ځوانان او خصوصا د افغانستان ځوانان داسې رسېدلي اشخاص دي چې هر څه ته نیت وکړي هغه ته بیا لاسرسی کولی شي انشاءالله. خو خبره دلته دا ده چې د امارت اسلامي څخه زموږ غوښتنه دا ده چې د دوی سره کومک وکړي او د دوی هر څه ته چې دوی هر څه ته ضرورت وي هغه لاسته راوړنې د دوی ته متوجه کړي او دوی ته یې ورکړي. دا واقعیت دی چې یو څوک رئیس جمهور هم وي تشویق ته ضرورت لري. هو بلکې تشویق نه شي هېڅکله. اوس مثلا د دنیا هر کارونه چې کېږي مثلا ته که ځان ښایسته جوړې ځان خو سړی ته معلوم وي وایي دغه صورت چې دی ثروت دی د نورو دپاره. بلکل که ته ښایسته اوسې ما خلک چې دغه ورور مې ته نوراني څېره لري. که وطن دې نوراني څېره ولري هم موږ تاسو ته ښه دی او که یو ورور زموږ موټر جوړ کړي بیا موږ ته افتخار دی. د افغانستان لپاره افتخار دی. نو دا چې تشویق شي دا نور هم ښایسته کېږي. نن دا کار وکړو سبا همدغه ځوان زه مطمئن یم چې الوتکه هم جوړوي. او بالکل جوړولی شي. خو اصلي خبره زموږ ادب دا ده چې بس ځوانان تشویق شي او حمایت یې وشي بهر لار کوي چې د دوی پرمختګ راشي او موږ نړۍ ته یو افغانستان د نړۍ یو سیال هیواد وګرځېږي. خو هغه په دې شرط دا رقم کېږي چې ځوانانو ته د ځوانانو اهمیت وکړي د ځوانانو سره کومک وشي ځوانانو ته د درسو د کارو لار وښول شي او پرېښول شي خپلو کارو ته. ډېره نیکه خبره ده. تاسو نو ډېره مننه. د ګورو خویندې هم راځي عکسونه اخلي کېدای شي خارجي اوسېږي داخلي نه اوسېږي خو بیا هم یعنې دا زموږ افتخار دی چې زموږ د موټر سره خلک عکسونه اخلي. او بالکل دا بس زموږ د افغانستان یو اختراع ده بیا خصوصا د یو انجینر صاحب لخوا څخه چې د افغانستان لپاره دا اختراع جوړ کړی برابر کړی چې په نړۍ کې دا مشهوره افغانستان یو اختراع مشهور کړی چې یو سپورټي موټر جوړ کړي او نړۍ ته ښایسته جوړ کړي او ډېر ښایسته په ډېر شاندار دور سره جوړ کړی دي چې هیڅ په هیڅ ځای کې ویل نشته. بلکل چې ډېر او په دې شرایطو کې دا څلوېښت کاله موږ تاسو په جنګ کې وو. او بالکل اوس یعنې په داسې حالت کې چې دا ځوان یعنې ډېر لږ وخت کې دا شی جوړ کړه او که دا وطن ارامه وي زموږ وطنداران ارامه وي نو د دې نه ډېر لوړ لوړ کارونه کوي. زه مطمئن یم چې کوي. بالکل دا خو بدهي خبره ده چې په دا یوه کال کې د نتیجه معلومه سره د افغانستان اسلامي امر کې چې نظام حکم شوی دی. بالکل د یو کال کېږي چې هغه نتیجه معلومه سره نن دا سبا بل ورور بل مټر سبا بل ورور بل تیاره جوړي. بس انشاءالله چې موږ په قرار رسول له جنگو له دغه افتو له هر کیسه خلاصو د نړۍ د لاسوهنې څخه خلاصو. بس ان شاء الله موږ هر څه په مخته کوو او موږ به هر تر رسیږو. یو شپه ته خپل هم غواړي چې شي جوړ دي. بالکل دا خو هر څوک هر ځوان غواړي هر کس غواړي د افغانستان هر فرد دا غواړي چې یو لاس راوړنه ولرم یو څه زما په لاس کې خصوصا زه به بيخي غواړم. الحمدلله دا تعلیم وکړی دی اوس په لاره شروع دي خو سړي په خدمت اخته یو. د څه په خاص موضوع باندې فکر کړی چې باید څه وکړي؟ بالکل وصفه دي لکه د ورور چوه لازم موټر جوړه موجوده کنه اوس دوه خادي فرصت او موټر پیدا کړی وو حادثه ذکر ته کړی وي موضوع ما دې ذکر کړی دي ان شاء الله دې پخته یو په فل حال په خدمت باندې اخته یو چې یواري حکومت برابر شي نظام برابر شي بیا په مختګو ته ان شاء الله ورور هر څه برابرې په یو دم باندې هیڅ کار نه کیږي. او بالکل بس جاته خل دي ډیره توده خوري. او نه لږ به صبر وکړي سړی نظام هم جوړ شي هر څه به جوړ شي که جوړ نه نور به ملاقاسته شي کنه. او نو هر څه وخت ته ضرورت لري تشویق ته ضرورت لري علم پوهې او دې ته ضرورت لري ان شاء الله چې رسیږو ورته. بالکل غټترینه مشکل چې زموږ استاد دا و نامنی و نامنی چې د منځه لاړه شي هر څه کېږي. ګوره که ته چېرته صحت ونه لرې ستا په مخکې چې څه رقم غذاګانې کېږدم هېڅ به ستا خوښ نه شي. بالکل بس چې صحت دې جوړي ته به وروره کباب هم خورې ته به مڼې هم خورې ته به مېوه هم خورې هر څه به خورې. بس موږ دا څلوېښت کاله داسې ویدلي وو خو بس د نامنۍ د لاسه د یو بل د هغو د خپلو ګټو لپاره په موږ کې د لاسوهنې لپاره بس دا چې موږ پس پاتې وو شاته پاتې وو هغه د څلوېښت کلن نامنۍ وه. اوس الحمدلله یو کال دوه کاله کېږي چې امارت اسلامي نظام حاکم شوی دی. بس الحمدلله پرمختګونه دادي وینو تاسو په خپلو سترګو هېڅ نه پټېږي دادي معلومېږي چې پرمختګ راغلی دی او د دوی په شتون سره. خو بس د دې په ایسته به هم موږ د افغانستان اسلامي امارت دغه حکومت به دا کوشش کوي چې ځوانانو ته وخت ورکړي موقع ورکړي درسو ته وارزوي او دوی ته وخت ورکړي چې بس خپل پرمختګونه وکړي. موږ هم دا کوشش کوو بس مکمل افغانستان اشخاص چې څه افراد دي بس هغه ټول کوشش کوي چې د پرمختګ یو لاسته راوړنه ولري. ډېره مننه.
په مرکو د خوشاله سم په خبرو دی په احساس دی پرته دی ژوندۍ وس مونږ ویاړو همیشه دی زمونږ افغانان ټول په همدغه عقیده په دې نظر اوسیږي چې نور جنگ بس دی یو خو حقیقي فرض عین جهاد جنگ دی چې هغه په ټولو فرض دی داسې د کورنۍ جنګونه دي نور الله په مونږ باندې بس انشاءالله که خدای کول بس اوس خو څه داسې بد او بېکار وخت نه لیدل کېږي او نیوینو الحمدلله نظام دی روان دی بس د دغه بله پرمختګ کوي د دغه بله سمیږي بس موږ د خدای دعا غواړو چې نور دی خارجي وګړي نور دی خارجي افراد زموږ په افغانستان کې لاسوهنه نه کوي در دغه بهتر دا خو نن یو کوچنی عادي موټر دی سپورتي د دې وروسته به هر څه ټکنالوژي ته به موږ لاسرسی کوو او تیاری به جوړوو هر څه چې د افغانستان ته ورته ضرورت هغه به موږ